بسم الله الرحمن الرحيم. نن مغوطه سي بیا هم په اکسل پروګرام کې په بازي فرمولو باندې خبرې کوو. څه شي وایو؟ فرمولو نه وایو. مونږ ته په مختلف حالتونو کې د مختلف فرمولو ضرورت پیدا کیږي. خا لکه زر اعظم پران کې دي کما اکسل انټر کومه تر سو اکسل خلاص شي. دلته مونږ یو فایل درلوده کم یو فنکشنز پر باندې دا فایل وخا. اوس زر اعظم دلته یو لیست جوړ کړو. صحیح ده که نه؟ لیکم چې نیم، جاب، او لیکم چې څه شی سالري. نوم به ولیکو چې احمد، اسد، ولی، سمیر، بصیر، قدیر او بل څوک، زهیر او شبیر. که نه نور څوک نه دي کو که بس دی بس هم دونه کسان. دا سکاره ده، دا کوک ده، دا ډرایور ده، دا ګارډ ده، دا منیجر ده، دا هم کوک ده، دا ډرایور ده او دا هم ګارډ ده، دا کوک ده. صحیح شو. دې معاش ده 9000. څومره؟ 9000. د دې 15000. د دې کس معاش 12000. د دې 8000. د دې 6000. د دې کس معاش هم 10000. د دې هم 10000. او د دې کس معاش هم 15000. صحیح شو. دا لیست مو ولیکه. دومره ساحه به انتخاب کړم. څومره ساحه؟ او څه به یې کړو؟ مرج به یې کړو. او وبه لیکو په کې چې څه شی انکریز بای پرسنټیج. پرسنټیج د فیصدي په واسطه زیاتول. ښه. او دلته به ولیکو چې څه شی انکریز مثالا زیاتېدل. زه څنګه ده؟ صحیح ده که نه؟ او یا به ولیکو زه دلته پرسنټیج. دلته به چې ولیکو؟ پرسنټیج. او دلته به ولیکو چې څه شی انکریز. ښه. اوس دا لیست لرو. لږ به سټایل ډیزاین ورکړو که نه خفه کېږي. او رنګ به دې ته څه رنګ ورکړو؟ زیړ. بولډ به یم کړو او پټ به یم کړو. خره خرېږي دا رنګ که نه؟ دا رنګ صحیح ده. صحیح شو که نه؟ او اوس به دا ټول انتخاب کړو. دې ته به څه رقم ته رنګ ورکړو؟ بارډر به ورکړو، نور به یې پرېږدو. ښه. اوس دا کسان دي زموږ په اداره کې کار کوي. اداره پرمختګ کوي. وایي دي هر یو ته یو څو فیصده معاش څوکه؟ ډېر که. مثالا وایي دې ته 10% معاش ډېر که، دې ته 15%، دې ته 10%، دې ته 40% معاش زیات که، دې ته 15% معاش زیات که، دې ته 40% معاش زیات که. صحیح شو. او دې ته 50% معاش زیات که. او دې ته څومره فیصده معاش زیات که؟ اوس زه د احمد ته چې 10% معاش زیات کوي، ده به معاش 100 روپۍ شي. اوس ګوره که نه، اول به موږ او تاسې د دې فیصدي پیدا کوو چې د 9000 10% څومره کیږي که نه؟ نو مساوي څنګه پیدا کیږي؟ 9000 تقسیم پر 100 ضرب ده 10. د 9000 10% څو کیږي؟ 900 کیږي. پوه شوې که نه په دې قصه باندې؟ د 9000 10% 900 کیږي. اوس خو دا قصه شو. نو د سړي معاش به څو سي؟ نو دا به دلته څو ولیکم؟ دا خو نه کیږي چې هر یو زده کړم. زه وایم په یو خانه کې دا ټول فرمول یو ځای څه وشي؟ اجرا شي. نو زه څه ورته وایم چې مساوي سالري راواخله، جمع کړه ورسره. څو ورسره جمع کړه؟ هماغه فرمول، هماغه فرمول. 10% څنګه پیدا کیږي؟ سالري جمع سالري تقسیم په 100 ضرب دی 10. نو څومره کمپلیکیټډ سیستم چې وي ته به هغه په اکسل کې د هر نوع محاسبه چې ته کوې څلور عملیو نه پورته پکې چې نشته ده. ښه. اوس ګوره انټر کوو خو ذهن به په کار ورته چې ښه ګوره د معاش څو شو؟ 9900. دې ته چې 15% ډرایور ده 15000 روپۍ معاش ده اسد، وایي دې ته 15% معاش پورته کړه. نو دې ته چې مونږ 15% معاش پورته کړو، دا به 100 روپۍ شي مجموعه کې معاش. څنګه فیصدي اضافه کوو 15000 ته؟ 15%. نو ورته وایو چې مساوي سالري پلس سالري. ګوره داسې فکر ونه کوي، بعضې خلک دا میخانیک یاد کړي، نور په هدف نه وي ورپوه چې ولې سالري. سالري سره مونږ سالري نه ده جمع کړې. ښه. سالري جمع سالري تقسیم په 100
او ضرب د مقدار د فیصدی ښه او دا مولی که انټر وک ګوره د مارچ 15000 وسو 500 روپیه دا راکښ کتر ګور پوری تقسیم د دې مارچ 9900 د هر یو مارچ د غو مطابق فیصدی مطابق سوسو جمع شو زیات شو پوه شو کنه په دې سره چې څنګه کولی شو موږ د فیصدی په اساس یو چاته انکریمنت وکړو او اوس راځو دوباره دا لیست کاپی کوم کنټرول سی کاپی کوي کنټرول وی پیسټ کوي او ورته لیکو چې څه شي ډیکریز بای پرسنټیج دا کسان دي موږ سره اداره کې کار کوي سیاسي تحولات رامنځته شو د هیواد اقتصاد ګډوډ شو نه شو کولی چې دومره معاشونه ورکړو دې کسانو ته د هر یو کس معاش څه کوو غواړو کم دا کسان دي دا موږ سره یو دې ته 9000 ورکړو دې بل ته 15000 دې بل ته 2000 نو موږ وایو چې دا د هر یو معاش راکته که ټول په وان اندازه راکته که ټول په دفعه ټول ته وایو چې د هر یو کس معاش د لس لس فیصده سوسی کم شي نو څنګه کولی شو چې د هر یو سړي معاش لس فیصده کم نو بیرته به د دې معاش نه به څه کوو منفي کوو به یې نو ورته وایو چې مساوي سالري ماینس سالري divide by 100 multiply by percentage enter دا به مار 100 روپے شي اته زر او 100 روپے شي دا به ولیکو او سبې کو راکښ به کو تر لاندې طرف پورې ها بل اوس واړو مونږ بل سو څنګه کار کول واړو ز وایم حاضرې ماشونه صحیح شو کنټرول سی دا کاپی کوم ښه ورته لیکم چې ابزنت ډیز څه شي ابزنت ډیز فورمولا د غیر حاضر ورځو فورمولا صحیح ده دلته دې په جای لیکم چې څه شي ابزنت د درې ورځې غیر حاضر لري دا 15 ورځې دا 0 ورځې دا 1 ورځ دا 15 ورځې لس ورځې کنه که درې ورځې دا پورا میاشت نه دراغلی نیمه میاشت 15 ورځې صحیح شو او دا 0 ورځې دیم غیر حاضری نه لري او دی 9 ورځې غیر حاضری لري ښه احمد موږ سه ماشاتو وخت راغی د ماشاتو وخت راغی موږ دې کسانو ته ماش ورکړو خو دې سړی درې ورځې غیر حاضری کړې ده اسد 15 ورځې ولی نه ده کړې دی بل یو ورځ لري نو دې هر یو ته 100 روپۍ ماش ورکړم احمد ته 100 روپۍ ماش ورکړم صحیح شو آفرین نو ورځې باندې چې څومره پیسې څنګه معلومو یوه میاشت څو ورځې دي ډېر ورځې نو دا ځل موږ دوی نه پیسې کموو که نه خو نظر په سلو نه نظر په څو نظر په ډېر هماغه قصه ده ښه نو ورته وایو چې مصابي څه وکوي سالري ماینس سالري صحیح شو سالري نه منفي کړه چې شی منفی کا دا معاش را واخله تقسیم په سوی کا ډیر شوی کا او ضرب یې کا بیرته په سو کې درې بوکې انټر کا دا 250 روپۍ معاش کړی 8000 روپۍ ښه درې ورځو معاش ته نه کټ دا دل تکلیف وکا او راکښ کتر لاندې ځای پورې ښه دا بل بس 5000 یو سلام شپږ شپېته روپۍ باید معاش واخلي دا بل باید 100 روپۍ معاش واخلي ولی غیر حاضری نه کړی ګوره کټې نه که فورمول کې کوم اشتباه نه وي د هغه مطابق که میاشت یو درس ورځي تقسیم په یو درس ضرب د غیر حاضری که نو هغه ته خپل میاشت مطابق وګوره سیستم ښه چې څنګه کولی شو موږ او تاسې څه وکړو غیر حاضر ورځو معاش را واخلو کټ کړو دا ډېر وخت کېږي چې په دې شیانو باندې کار کوو خو راځئ اوس به نور درته وي هر څه فرمولی چې دي ته به هغه د خپل ذهن مطابق د جمع منفي ضرب او تقسیم په عملیو باندې جوړی ښه د ټولو ته به فکر کوي او بیا به څه کوي یو فرموله به جوړوي که نه وي ته چې هر رقم ته د ذهن سوچ کار وکړه مثال درته وایم څه کوو مثال وایو یو مثال به بولو راغو شو بانک چیرته بانک ته ځو لاړ به شو بانک وو خواته ښه مثال وایو راځو دلته ښه کنټرول بي دا پیسټ کړو ایسته که دلته به دا راواخلو دا سالري به ایسته ښه نیم
अमाउंट इन बैंक, अमाउंट इन बैंक पैसे पा बैंक की दी, या खाली अमाउंट पूरी कुछ अमाउंट पैसे सुम रही और वर्तली कुछ ऐसा शाय परसेंटेज फीसदी सोना वर कई और वर्तली कुछ ऐसा शाय इयर्स और दल तली कुछ है टोटल उस गोरा यो नफर बैंक के पैसे अच्छी अहमद द पा बैंक के पैसे वाच बोली यो लाख और 500,000 सुमरा یو لک 500,000 ښه دلته به ولیکم مثال وایو د بانک فرمول د بانک فرمول نه دا پاس یو شی ورته ولیکو ښه مثال دا لیکنه مو وکړه بانک یې 100 روپۍ پیسې واچولې یو نیم لک افغانۍ بانک بانک ورته وویلې چې مونږ تا ته انولی انولی څه معنا کال کې سالانه ښه په کال کې مونږ تا ته 2% مفاد درکو 100% مفاد درکو 2% دې سړی پیسې په 15 کال په بانک کې پرتې دي اوس دې سړی پیسې څو شوې دي پوه دې پیسې 100 روپۍ دي په بانک کې دا په یو کال کې 2% ورکوله دې پیسې بانک کې پاتې شوې 15 کال دې پاتې ها خو لاس کېدای شي دا تغییر کم دو کال است یا یک کال است فیصدی نه معلومه نه بیشی کنه فیصدی نه در پر ایر کنه اوس د دې سلونه ته کله به هم چې په اکسل کې فرمولا کوي کانستنت ثابت شایم په نظر کې نه نیسل کې لاس خام کې دې شي دا درې دا دوی کې دې شي دا پنځه دا یوه دا سپر زو څنګه کو دا فرمول موږ ته سم علي کوچه په دغه سیستم سره باید موږ ته دلته دې کس ټوټل وخی ها دوه فیصد ده مفاد ورکړي یو په قصه دې سر خلاص شو کنه نو څنګه کو ګوره اما که خبره ده په دې ما د په پیسو کې 100% ځان جمع کو لکه دلته چې دې ماش کو کې لاس 100% او 100% جمع کړل هما قصه دې په ماش دې په دې پیسو کې څه کو 2% جمع کو خو په اخر کې په کال کې برته څه کو ضربو ها لکه ګوره ورته چې مساوي د دې اماونت را واخله دا پیسې چې ته مې دي دا را واخله ضرب د سوې کا ضرب نه جمع کا ور سره ددل اماونت سره سو کا جمع تا ها اماونت پلس چی شي ور سره جمع کا دا اماونت را واخل تقسیم په سوی کا سلوی کا ها او ضرب د سو کا دوا په اخر کې بیر ته ضرب د سو کا پنځو زکه دې پنځه کال کې ور ها او انټر کا دې پیسې 100 روپۍ شوې دي یو لکه پنځه شپې ته زر ګورم اماونت پر واخست جمع کړو سره چې مر سره جمع کړو امور تقسیم په سلو ضرب د دوو په اخر کې دا یو کالم په کې زه پښو ورو ګرځم او ضرب د سو کړن د ایرز کلب ها پوه شو کنه په دې په سبا دي اوس ګوره سره اعظم دلته لیکم ولی ولی بانک لري 2 لک 80,000 افغانۍ سونه بانک ورته لري چې کار کې 3% د ستاسو مفاد ده یې د پیسې یې سلور کاله په بانک کې سو کیږي اوس ګوره د 2 لک 80,000 مساوي اماونت پلس اماونت او دا کوم کسان چې نه پوهیږي خامو بټنو سره زو دا سلور بټنې چې موږ سره دي تاسو چې نه ویني ایرو کیز دې سره زم مکر سره خو دې خو به خو تاسو په خاطر به دغه درا وخت سو چې ویډیو یوټیوب کې ګوري ماوس سره به استعمال کوم ورته چې مساوي اماونت را واخله دې سره جمع کا چې شی سره جمع کا بیر ته هم دا اماونت را واخله تقسیم په سوی کا سلوی کا او ضرب کا پکې چې شی پکې ضرب کا دا فیصدی او بیا دا فیصدی بیر ته ضرب د دې کا زکه چې دومره کال نه په کال کې دومره نه سلور کولو کې 12% اوس ګوره دې پیسې سونه کیږي درې لک او 14,000 شپږ سو په څونه وخت کې او کده د پیسې یو کال په بانک کې سو کیږي دوه لک اته بیا زر او سلور سو خو بانک ورته ویلي چې ستا ته 0% دیس کمیشن نه درکوم 100 روپۍ پاتې کیږي اما دا پیسې شو په قصه خو د سره خلاص شو نو ته به فرمول څه کوي د دې نورو فرمولونو به یو ځای جوړي ښه لکه اوس ګوره زه یو مثال درته وایم بل به درته وایم پرافیټ کلکولیشن به درته وکړو د ګټې د مفاد ښه اوس ګوره کنټرول سی کاپی کوم او دلته به ولیکو چې پرافیټ کلکولیټر پرافیټ کال کولیټر ها اوس دلته سلی کوم آیټم چې شه دا آیټم جنس دا پرایس قیمت د خرید د جنس دا چې دا جنس مونږ پسو واخیسته پسو مونږ ته تمام شوی دا سل پسو مو خرڅ کا او پرافیټ څومره مو فائدہ وکړ یو جنسو مثلا لپټاپ کمپیوټر د سیدا و مخسته په 2400 اته شپې د شپږه
خرس موګه په 9015 سروېخ باندې 100 روپے ګټه وکړه. څنګه به دا معلومو؟ ای ګټې فرمولا څنګه ده؟ ګټه به څنګه معلومه؟ یو شی د اول جنس پیسې د بل نه د خرید قیمت نه به ها خرڅولو قیمت به منفي کوو. سرچپه لګي د خرڅولو قیمت نه به څو کې د اخیستلو قیمت منفي کوي. همیشه کله چې تاسو پرافیټ کلکولیټ کوئ څه به وکړئ؟ څه به وکړئ؟ د خرڅ کوم قیمت باندې مو چې جنس خرڅ کړی د هغه نه به هغه به منفي کوي. نو تاسو ته به څه وکړي؟ نتیجه ورکوي. پوه شو په کیسه؟ ها سل به ماینس پرایس کوي. ها پرایس به ماینس سل نه کوئ، سل ماینس پرایس مساوي ورته وبه وایي. سل په څومره خرڅ کړی؟ په دومره مو خرڅ کړی. دې نه منفي کا خی په څومره چې اخیسته هغه ته نه منفي کا. اوس ورو ورو درته سخته هم ښه داسې فکر مه کوه چې دومره اسانه شو. دا مه راواخیسته. ګوره 100 روپۍ شو، دومره روپۍ شو، صحیح شو که نه؟ اوس دا په دومره پیسو باندې شو، صحیح ده؟ اوس 100 روپۍ ګټه مو پکې وکړه. په دې کې 1,259 یو موبایل و وامو خسته په 15,000 افغانۍ چرا مور نه خرڅېده، بیرته د اخر مو په 4,000 خرڅ کړ. 100 روپۍ مو ګټه وکړه ماینس تم سره 1,000 روپۍ پکې څه شو؟ تاوان شو. نو هدف دا ده چې فرمول چې تر اخلي سل ماینس پرایس. وګوره د خرڅلاو لپاره کوم فرمول نشته، ښه فنکشن نشته چې ته فنکشن راواخلې. خو فرمولا دا ده چې ته به څه وکړې؟ سل به ماینس پرایس کړې. اوس بیا هم دا راخلم کنټرول سي کاپي کوم، لږ به درته لانجه من کوم. همدا پرافیټ کلکولیټر به راواخلو چې سی سل پرایس صحیح ده. خو دلته به یو شی بل هم پکې شو، دا به راواخلو، دا به ډیلیټ کړو. او دلته به ولیکو چې څه شی څه ورته وایي، کرایه نه کوانټیټي، مقدار. او دلته به ولیکو چې څه شی پرافیټ. موږ سره لپټاپونه وو، یو لپټاپ موږ ته تمام شو په تمامېده په 2,500 روپۍ، ښه. او موږ بیرته خرڅاوو په 3,600. دلته متوجه اوسې څنګه خاندې؟ اوس لپټاپ مو په 12,500 واخیسته او بیرته مو په څو خرڅول؟ 3,000 فکس پرایسونه ول. موږ ته تمامېده په دومره خرڅوم په دومره. او 14 لپټاپونه مو خرڅ کړل. هو څو مو ګټه وکړه پکې وایه؟ پورو کې سل منفي پرایس یینه ګانه چې لاړې منفی والا کوشش پکوان زرا سالور سان تاوار کړی. دا غلطه خبره ده. ما اخیسته په 12,500 خرڅ کړی مې ده په 3,600 سل فیصد مې ګټه کړې ده. پکې 14 مې خرڅ کړی نو ګټه مو څو کړې؟ ته بدل ته څو کې دا به معلوم کړي چې مجموعه تا څومره فروشات کړي، ټوټل تا څومره فروشات کړي. نو ټوټل فروشات به معلوم کړي. ټوټل فروشات څنګه معلومیږي؟ مساوي روابط تو به وایي چې سل ضرب ده کوانټیټي. معلوم شو چې ما دومره روپو فروشات کړي، صحیح ده که نه؟ سل چې په کوانټیټي ضرب کې تا ته معلومیږي. 3,600 باندې مې لپټاپ خرڅ کړی، د 14,000 مې خرڅ کړي. نو 3,600 ضرب د 14 مجموع ما ته معلوم چې دومره فروشات. اوس به له دې نه منفي کې چې به ته نه منفي کې پرایس ضرب د کوانټیټي چې مجموع کې تا ته په 100 باندې ده تمام شي. ګوره سل ضرب د کوانټیټي ماینس پرایس ضرب د کوانټیټي، ښه انټر به کې. نو موږ په مجموع په 14 لپټاپونو کې 100 روپۍ ګټه کړې ده. 15,000 سلور سو. او که یو لپټاپ خرڅ کو 100 روپۍ موږ ته پکې ګټه کیږي 6,000 سل روپۍ. که 15 لپټاپ خرڅ کو موږ ته 100 روپۍ کیږي درې لکه روپۍ. نو سوچ ته به فکر کوي، ښه دا هغه مطابق به زیدا دا پرافیټ آپشن را کش کلا دی راوړ. نور هم درته مغلق کم کنه؟ اوس ګور دل ترازو موږ ته سیدی کو هر رقم ته محاسبه سره به تاسو مخامخ کیږي. یو ادارې ته چې زی چې اکسل دز دی نو ته باید دا هیڅ سوچ پکې ونه کړې چې داسې محاسبه به تاسو راځي چې هغه به تا بیخي کړي نه وي، خو ته مو سره مخامخ کیږي. هغه ته به سوچ وایي، ښه چې دا څنګه وکړي. مل موبایل دا اخیسته مو په 15,600 روپۍ خرڅاو مو په 14,900 روپۍ باندې او 15 دانې مو خرڅ کړو. 100 روپۍ موږ تاوان وکړ. 15,000 افغانۍ، صحیح شو که نه؟ مشکل ده؟ ها نور بیا تی خپل سوچ نو په واخه راځي او بل څه بدل کو. موږ او تاسو بزنس یا تجارت د څه په خاطر کو؟ ګټه په خاطر. آفرین. اوس دا ګټه وسونه ګټه کوي، ها؟ څومره ډیر وي؟ دوه نفر څومره ډیر وي؟ نه نه ګټه
نه اوس ګوره ته راشه قصې ته راشه دلته به راشه ورته لیکمه دا چې مې راکاپي کړي دي دا شی به راکاپي کړم زه صحیح ده که نو فاینډینګ د سیل پرایس د خرڅلاو قیمت معلومول ښه فاینډینګ د سیل پرایس شریعت ته وایي چې ډېره ګټه مه کوئ ښه دا ډېره ګټه به نه کوي د اوس مطابق ګټه به کوي اوس ګوره آیټم ده جینس ده پرایس قیمت د خریدې ده قیمت دی خریدې ده او پرافټ زه غواړم پکې ګټه وکړم او سیل غواړم چې خرڅ کړم صحیح شو آیټم یو جینس ته زه راوړم لپټاپونه کمپیوټر مې واخیستم وامې اخیسته په 100 روپۍ باندې 15000 واته سوا پانی باندې زه غواړم په دې کې شل فیصده ګټه وکړم څو فیصده ګټه وکړم نو دا په څو خرڅ کوم وایه ده خیر یو کمپیوټر مې واخیسته 15000 اته سوا پانی باندې غواړم دا بیرته خرڅ کړم په 100 باندې شل فیصده ګټه باندې دا دوا فروشانو هغه ته لاړ شي که نه ګوره یو وخت کې تا ته ورځي دوا والا وایي وایي مونږ 15% ګټه اچو په قیمت باندې 100% 15% شل نو ته د اصلي قیمت پوښتنه وکړه او بیا دې په 100 خرڅې ته معلوم کړه چې دوی رښتیا ده 15% ګټه کوي ډېره کوي کمه کوي که نه نو ته دې ته کلکولیشن څنګه کوي اوس هدف مو دا ده مونږ خپله جنسونه را وړو کاروبار کوو ته یو چیرته سي د مالي بخش کې کار کوي هغه تا نه هر قسم ته مشوره اخلي پوښتنه به کوي وایي زه په دې باندې 40% ګټه اچوم په 100 یې خرڅ کړي وایي مساوی پرائس جمع پرائس آفرین تقسیم دس سل ضرب دے پرافٹ آفرین یعنی ہم اگر رقم تلا کا سنگا مجھے بانک کے پیسی پیسا دیزا پا کرنا فرماش نم پیسا دیزا ہم دا سے پتی قیمت بانے مشل پیسا دا سو اکڑل جمع اکڑل نو شمون پا شفاق زارا نو سو شل روپے کدا خرس کو مونگ تا سو روپے گٹا کئی شل پیسا دا صحیح شو کنا اوس به تام لږ درته پیچي دا کوم لږ به خو دې خو دا رخلو کنټرول سی کاپی ته وي ښه مونږ مثلا بل ملک مالونه راوړو کمپیوټر مو راوړ په 100 روپۍ باندې راته الته خرید قیمت تمام شوت مونږ ته په 3000 روپۍ تمام سو په الته هغه دې اخیستلو باندې چې دلته مو راوړ په دې ځای کې رینټ کرایه ور باندې مثلا په هافی لپټاپ باندې 300 روپۍ قرار راغله مثال وایو صحیح شو او ټیکس مالیا محصول ور باندې ګمرکی محصول راغی مثلا په هر لپټاپ باندې 3500 مثال وایي یا کم به کوزه 2000 افغانۍ په هر لپټاپ باندې مصرف راغی اوس وایي چې ښه او اوس غواړم چې پرافټ ګټو وکړو صحیح شو شل فیصده ګټو وکړو صحیح شو او دلته ولیکم چې سل نو زه دا په 100 خرڅ کړم وایه ده خیر وسوې خرڅ کوم چې تاوان ونه کوم ګوره ها شل فیصد په اړه په دې کې ګټه وکم ایکوال پرایس کرا پی وشوالا 2000 روپے مالیا مو اخستلا او اوس وړم شل جمع وایا د خیره سره جمع رینٹ جمع ٹیکس تقسیم دے ہاں سل ضرب پرافٹ آفرین تقسیم دے سل ضرب دے چیشی پرافٹ دا والے دا چی وائی ہاں دا پلا زر سو روپے خرس کم دو سو او گوگارم چیز گٹا ہونا کم سی پروفیسا دا نو پسوے خرس کم دو سو رختیا وائی نا کرختیا وائی اوس ګوره دا جمع کا دا جمع سر سر شل جمع 2000 او دا به جمع کېدل دغه مزان محمود مې کېو بالکل صحیح شو کنه نو دا ټول موږ ګوره سره جمع کړل اخر کې مو دا نتیجه ته را واخیستل نو 15000 تاسو هم دا واخیسته په سر سر شل په نو کوم ګټه نه کوم باید دا په سر په خرڅ کو تاسو د سر شل به تم تم سره خپل سر پورې او کنیم په نیمه ګټه کول غواړم په دې کې 50% نو په 12200 شل افغانۍ باندې دا خرڅ نو هدف زموږ دا ده د دې ټولو قصو داستان دی دا مونږ ویلې چې مونږ باید د فرمولونو داسې نه دي چې زه تا ته ووایم چې لس فرمولو شلو ده ها ثابت دی د خپل سوچ او ذهن مطابق به ځي او یو عملیه به اجرا کوي مخته به ځي ښه لکه مثال یو اسانه سوال ستانه کوم دلته لیکم مثال افغانیس صحیح شو او دلته لیکم چې څه شی پی کے
آر پاکستانی روپیز صحیح ده کنه. دا مولی که زر افغانی یا دا ایسته وقت دا بایسته زر افغانی کی گی زر افغانی بنی لیکون کل دا رسو که دا نه پیگو چه زا دریس و سلویخ که دا لکه چه دریس و سلویخ تا افغانی زر کل داری کی گی دریس و سلویخ تا افغانی زر کل داری کی گی نو پنځه زره افغانۍ به څوک پنځو زره افغانۍ به څوک کلداري شي وایي درې سوه څلوېښت افغانۍ زر کلداري شو صحیح شو نو پنځو زره افغانۍ څوک کلداري کېږي فیصدي عملیه نه ده دې ته تناسب وایي مساوي وایه ایکس میکس نشته دلته په ایکس کې ها 50000 زر زر به زر آفرین تقسیم به 300 تقسیم د 300 سال به نو یو لا کو وصل به زر او اته 50 افغانۍ کې صحیح خبره ده او که کلدار په 1500 کې فکس نو بیا ګوره 50000 افغانۍ څو کېږي یو لا کېږي کلدار د مثال په 300 سال به کې نو یو لا کو شپږ زر کلدار 100 روپے کی گی دومرا صحیح شو کنا درے لکاو یو بولا ذرا او کپا سالور سو شل کی سو کی گی دو پانزو ذرا او دومرا صحیح شو کنا او کپا سالور سو دو بشت کی دو لکاو یا پانزو ذرا نو حد افتاد جی فرمول دا بسوچ کری دا غم مطابق کار کی نو راتلون که ورز به انشالله مگو تا سیدم دو خو فرمولو پی استفاده من عملا گوی چه سنگ دیدین استفاده کهو او سه جوڑو یو محاسبه بی سیسترم یو سه دا پار جوڑو نو تا با فرمولو نو شاید تیار جوڑ که جه بس نور سو خالی پا کنٹری یو سه کهی کلکولیشن هر سه باید تیار اجرا و سی سیشو نو اسانتیا جوڑه که نم رز دی پارم نمرا بسته راتلون که ورز به انشالله با بلی موضوع سر رگیو تا فرمولو که